خالدی صاحب تاسو دی اروپایی ټولنی د استازی دی سفر په تړاو چې هندستان ته کړی ده څه نظر لري؟ سلام محترم. وعلیکم السلام. مخکې ډېر مجلسونه چېرته کېږي د افغانستان په باره کې څو موده مخکې په ماسکو کې د افغانستان په د ګاونډیو ټولو د امنیتي ارګانونو مشران جلسه یې درلوده، پوتین سره یې وکتل چې د هندوستان و ایران و نور ترکیه او نور ممالک فقط که روز پاکستان نو دعوت شوی. همداسې دا اروپایی ټولنه داخل که هندوستان یو مملکت دی چې افغانستان سره اړیکې لري. هندوستان په افغانستان کې ډېرې ګټې لري، پوټه دی تاریخي روابط لري او هندوستان نشي کولی چې د افغانستان په افغانستان باندې ډېر اغېز کړي. او اوس د طالبانو اداره هم د هندستان په اهمیت پوهیږي په افغانستان کې، مخصوصا چې پاکستان سره د طالبانو دا وضعیت سم نه دی او پاکستان کې دا حوادث چې تېرېږي د دوی د پاکستان سره دا اړیکې ډېر خراب شوي دي. د دې د خاطر هم طالبان او هندستان سره نږدې اړیکې غواړي. څه واضح کړي چې خلکو ته واضح سي د تاریخي ګټې افغانستان او هندستان تاریخ مشترک تاریخ لري. دلته د افغانستان تجارت هند سره د پتول تاریخ کې برقرار و. اوس هم طالبان غواړي چې دا تجارت هندستان سره ژوندی وساتي. دا پاکستان دی چې د واګې د لارې نه خنډونه پیښوي د افغانستان د تجارت هندستان سره. او هندستانی تجارت تاجران ته اجازه نه ورکوي چې مستقیم افغانستان سره تا خپل امتیعی صادر کړي. دا پاکستان سره هم د طالبان یو مشکل هم داده. او هندستان ویلي چې موږ غواړو چې په افغانستان کې خپل ارتباط قایم وساتو. اسلامي امارت په وار وار دا خبره کړې چې موږ په خارجي سیاست کې له ټولو سره توازن مراتبو بېطرفانه سیاست لرو، هیڅوک حق نه لري چې وایي ته د چا سره ښه روابط ولره چا سره بد. پاکستان یې نه پرېږدي په هغه. پاکستان خوښ نه دی چې افغانستان هندستان سره تجارت وکړي. په د واګه بندر یې واګ باندې بندوي، د افغانستان لاریو چیزي هغه مجبور دي چې خپل مالونه ښکته کړي او بیا هندستاني لاریو ته دوباره بار شي. دا نه پیګیږي چې د افغانستان لارې لاش هند او د هندستان لارې لاش افغانستان ته. دا د کومو لارې د هندستان لیدلی چې افغانستان ته راشي؟ نه، ځکه چې په واګه کې پاکستانیانو یې نه پیګیږي. بدیل څه شی لرو چې د پاکستان ته اصلا موږ احتیاج ونه اوسو، مستقیم له هند سره باید وصل اوسو؟ خو دا خو یوانه بله لاره، خو دا د چابهار لاره ده چې د ایران په بندر جوړ کړی دی. موږ د هغې لپاره موږ اورګاډي پټي ته ضرورت لرو چې د نیمرود نه لاړ شي تر چابهار نه او د هغې نه کندهار کابل ته راشي، چې د هغې نه ښه استفاده وکولی شو. مګر هغه ډېر تر اوسه پورې دومره فعال نه ده. خو موږ مجبور یو چې د پاکستان د لارې نه استفاده وکړو هندستان سره د تجارت. مګر دا په هندستان او پاکستان باندې باید فشار راوړل شي چې دغه د افغانستان او هندستان ترمنځ دا تجارت چې دی د دې په مقابل کې خنډونه پیدا نه کړي. دا طالبان باید پاکستان ته په ډېر ډاګه ووایي، پاکستان ته باندې ووایي که تاسو دغه سیاست هر څه چې لرې هندستان سره تاسو د خپل مکار دی، مګر د افغانستان تجارت او هند مه اخلالوئ. کوم د ضعف نقطه پاکستان د موږ په مقابل کې لري چې موږ له هغه استفاده وکړو او دغه مشکل حل کړو چې نن خنډ واقع کېږي د افغانستان او د هند ترمنځ؟ اوس مخصوصا پاکستان ډېر څه به ورته ووایي د افلاس خاطر روان دی. افغانستان د ډالر قیمت چې دی په افغانستان کې ډېر مستقر دی، په پاکستان کې ډېر خراب شوی دی. یو افغاني 300 روپۍ کېږي پاکستاني. ډېر پاکستانیان اوس د افغاني نه استفاده کوي د تجارت په برخه کې. حتی ډالرونه د پاکستانیانو په ډاګه ویني چې دا افغانستان ته ځي د پاکستان ډالرونه.
طالبانو د دې موقت نه کطالبانو یو د اقتصاد وزارت د مالی وزارت د تجارت وزارت کې مسلکي کدرونه ولري دغه وخت چې پاکستان باندې ډېر کولی شي چې خپل خبرې ومني او په دوی سره په مساوي توګه رفتار وکړي. دغه سفر چې دی اروپایي ټولنې استازي کړي دي، دې اغېزې په کومو مواردو په افغانستان کې کومې ګټې لرلی سي؟ موضوع دا ده چې دا بینالمللي ټولنه غواړي چې د طالبانو ادارې سره رژیم سره دا نور ممالک په ګډه اقدام وکړي، یعنی که کوم تصمیمونه نیول کېږي د ممالک مختلف ممکنه دا یوازې انفرادی نه وي، دوی باید هماهنګ کې خپل اقدام نه دا مسکو ته چې بله ورځ دا د امنیت د امنیتي ادارو ارګانونو مشران تلي و همدا خبره وه چې دوی غواړي چې د افغانستان په طالبانو د رژیم په مقابل کې یو ګډ ترلاسه کړي او موقف ترلاسه کړي. خالدي صاحب، اروپایي استازي په هندوستان کې له هندي چارواکو سره په افغانستان کې د دوی په مشترکه ګټه باندې خبرې کړي، مشترکه ګټه د اروپا او د هندوستان څه شي ده په افغانستان کې؟ افغانستان کې هندوستان ضرورت لري چې یو دولت موجود وي، یو نظام برقرار وي چې هند سره په صمیمي توګه یو پالیسي ولري، یو تاریخي روابط چې موجود و همدغه وساتي او هندستان وکولی شي چې دغه دولت په رسمیت وپیژني، د نورو هیوادونو سره یو ځای او نورمال ډیپلوماتیک روابط سره ولري، بیرته دا د پرمختیایي پروګرامونه چې هندستان په افغانستان کې درلود دا د سره آغاز شي، ځکه چې هندستان په افغانستان کې ډېر پرمختیایي پروګرامونه یې درلوده او د طالبان نه د هندستان تقاضا هم داده چې هند ته د یو دوست هیواد په توګه وګوري او هند ته اجازه ورکړي چې خپل قنسلګري چې پخوا په جلال آباد کې و، په قندار کې و، په بلو ځایو کې و، بېرته و افتتاح کړي او نورمال فعالیت ولري. اسلامي امارات چارواکو ته چې ګورو په وار وار دوی دا خبره کړې چې موږ له هند سره غواړو چې ښې اړیکې ولرو، حتی تاریخي مسایلو ته دوی اشاره کوي، نن هم غواړي چې خپل هغه پاتې پروژې باید بشپړې کړي، را داسې اقتصادي اقدامات دي وکړي. دا پاکستان نه پرېږدي، پاکستان په ډاګه ویلي ده چې افغانستان د طالبانو دوی افغانستان کې حکومت غواړي. دا څلوېښت کالو کې د پاکستان فعالیت همدا و چې په کابل کې یو رژیم منځته راشي چې د دوی ډېر نږدې دوست وي او د دوی خبرې ونه مني. د دوی سیاست په افغانستان کې دا دی چې هندوستان ته اجازه نه ورکوي بغیر د سفارت نه کابل کې بل چېرته دا قنسلګری ولري او بل هندوستان بغیر د ډیپلوماتیک نه هیڅ نور روابط به افغانستان سره ونه لري. دا د پاکستان د خارجي سیاست بنیاد دی. عمق د ستراتیژیک چې پاکستان غوښته په افغانستان کې خود هند په مقابل کې و. دا ټول خبره د همدې موضوع باندې ګرځي چې پاکستان نه غواړي افغانستان هندوستان سره نورمال یو دوست هیواد په توګه روابط ولري. دا یو معضله ده چې د افغانستان په حکومتونو په مقابل کې پرته ده. دا د جمهوري اسلامي دولت جمهوري اسلامي چې د منځ له لارې د پاکستانیانو یو هدف هم دا و چې غوښته طالبان په کابل کې قدرت ته ورسیږي چې د هغوی سیاستونه په افغانستان کې تطبیق کړي. د پاکستان خارجي سیاست د کابل نه اجرا شي. اوس ګورو چې هماغه پاکستاني چارواکي په وار وار هم په دنیا کې هم په داخلي مسایلو کې د دوی چارواکي همیشه شکایت کوي له افغانستان چې وایي موږ ته خطر ده. یا پوهېږم ځکه چې اوس هغه زمان راغلی چې هغه پاکستان په تېرو اویا کالو کې دا خپل سیاست خارجي سیاست د غیر دولتي ارګانونو په وسیله چلوله،
یعنی دوی غوښته چې هندستان دوی یو اصطلاح لري چې په انګلیسي کې ورته وایي to bleed India with 1000 cuts. دا معنا دا ده چې باید هندستان د چاقو په اساس یو زر زخمونه په هندستان باندې او تپل شي. دا جهش محمدی دا د جنبش مجاهدین په کشمیر دا او دا حدث نور دا گروپونه چې په پاکستان کې ایجاد شوي او د هند په مقابل کې دا تر اوسه هم موجود دي. په ظاهر کې دوی تروري دي مګر په باطن کې موجود دي. هندستان په دې پوهېږي. دوه کاله مخکې هندستان په پاکستان باندې بمباري وکړه او بعضې مناطق کې ووژل. اژدها د دوی د لاسه وتلی ده. دا خپل ځان ته فعالیتونه کوي چې د پاکستان د ISI په خوښ نه دی. دوی خو غوښته چې د یوازې ISI سیاستونه وچلوي. اوس د طالبانو قدرت رسېدلی دوی خپل سیاستونه لري چې په بعض ځایو کې پاکستان سره تطابق نه لري، لکه چې دا د افغانستان او پاکستان پولي دا څه چې د ډیورنډ کرښې باندې دا د اغزن ښار دا دیواری چې جوړ کړی دا د طالبانو لخوا نه خوښېږي، خلک یې نه قبلوي. همداسې نور ډېر شیان دي چې اوس طالبان د دوی په صفوفو کې په زرګونه دا وطن پرست افغانان شامل دي. په تېر 40 کاله کې هندستان کوم ډول سیاست درلود د افغانستان پر وړاندې؟ ځینې انتقادات دا کېږي چې د ځینو اشخاصو ډلو ملاتړ هغوی هم کاوه. وازی کوي هر مملکت کوي. هر مملکت خپلو طرفدارانو حمایت کوي. هندستان ډېر ښه سیاست درلود او د افغانستان جمهوري دولت چې هند سره ډېر ښه روابط درلود. دا نه و چې دا د افغانستان سیاست د اروپا د امریکایانو لخوا د هندستان په باره کې تطبیق شي. دا خپل مستقل سیاست درلود، ډېر نږدې روابط درلود. دوی د هندستان پرمختیایي پروژې په افغانستان کې په چلېده، نوې پروژې رامنځته کېدې، پخوانۍ پروژې تکمیلېده. دا ډېر سم پروګرامونه وو چې د پاکستان دپاره د سترګو اغزي وو. د دې خاطره پاکستانیان نه غواړي چې هماغسې بېرته د جمهوري په سیاستونو په اساس بېرته مونږ وړاندیز مو څه شي د اروپایي ټولنې هندستان او افغانستان ته؟ موضوع دا ده چې دا د اروپایي ټولنې څه کوي؟ دا خو په طالبانو ارتباط لري. دوی خپل ځان د جهان نه بېل کړي دي، تجدید کړي دي. دوی په یو نیم کال کې هیڅ مملکت د دنیا دوی سره د دوی په رسمیت ونه پېژندل، ځکه چې دوی نه په د افغانستان خلکو په سترګو مشروعیت لري، نه د جهان په سترګو مشروعیت لري.